محترم مولوی عبدالحمید صاحب د فراه ولایت څخه پوښتنه کوي که یو کس بل کس ته پسونه رانیسي او په مزاربت یې ورکړي او بیا ورته ووایي چې د دغه پسونو ګټه زما او ستا نیمایي ده، آیا دا کار په شریعت کې جواز لري او که یا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامدا و مصولیا. داسې لنډ الفاظ به درته ووایم، دا مسله به بیا پورته هم کړو. درې سره مذهبه امامان یعنی امام صاحب شافعی صاحب مالک صاحب رحمه الله تعالی دوی درې سره فردی دي چې په عروضو کې مزاربت نه دی جایز. د عروضو مزاربت که ستا سر په خلاصو زه به درته ووایم، داسې طرز جایز دی چې زه یو چا ته ورکم پسونه یا غوایي ورکمه، ورته وایم ورسه دا خرڅ کړه، دا خرڅ کړه باره چې پیسې دې په جوړې کړې په پیسو کې زما مزارې بیا داسې کېږي. او دغه رقم چې ته دا پسونه اوس قیامت د پسو معنا پسه په شل زره افغانۍ دي، ته ورسه ساته تر شل زره افغانۍ ما رانیول دي که ګټه وکړه باره په پنځه ویشت زره خرڅ ولا پسه په دې کې ته شریک یې. دغه رقم مزاربت دا هغه درې سره امامان ناجایز بولي، دا امامان مطلق دا بالکل څوک پلې ناجایز بولي. دا ډېرې حوالې در کومه، امام احمد بن عنبر صاحب یې جایز بولي، دا درې امامان یې نه جایز نه بولي. د دغه بیخي ډېرې حوالې دي چې جایز یې نه بولي. امام صاحب شافعي صاحب مالک صاحب عبدالمختار عبدالمختار صدرم ټوک پنځه سوه نهه دېرشمه صفحه، محیدی برهاني جلد اول جلد اتلسم یو سل دوه لسمه صفحه، او ټک اسلامي واجل تو صدرم ټوک شپږ سوه پنځه دېرشمه صفحه، تاتارخانه پنځلسم ټوک درې سوه یو نوي صفحه، مصحف اکیا اته ویشتم ټوک اته دېرشم ټوک درې سوه څلوېښتمه صفحه، او بدایي صنایع پنځم ټوک یو سل دېرلسمه صفحه، او ملتقى الانهور دریم ټوک د مجمع الانهور درې منطقه سره څلور سوه پنځه څلوېښت دریم ټوک درې داسو، او پتاوای اولونجیا پنځه هغه اووه نوېمه صفحه، او پیکانیکي پسو بل جدید پنځم ټوک یو اویایمه صفحه، او پتاوای سراجیا پنځه سوه یو دېرشمه صفحه، پتاوای کاملیا یو سلو پنځه شپېتمه صفحه، او قطل قدیر اووم ټوک څلور سوه شپاړسمه صفحه، او کفایا اووم ټوک څلور سوه شپاړسمه صفحه، چې پرامشت قطل قدیر ته بین راکا پنځم ټوک پنځه سوه شپاړسمه صفحه، پتاوای نوازل درې سوه نولسمه صفحه، کتاب الاختیار دوه ویشتمه صفحه، او بالی رایق اووم ټوک څلور سوه اته څلوېښتمه صفحه، او خلاص الفتاوا څلورم ټوک یو سل واته اتیامه صفحه، او هندیا څلورم ټوک دوه سوه شپږ اتیامه صفحه، او بتاوای قاضي خان دریم ټوک یو سل یو شپېتمه صفحه، مجرۃ الاحکام عدیه درې سوه شپږ اویایمه صفحه، او مجرۃ دا ماده څوارلس سوه نهمه، او مغنی د ابن قدامه پنځم ټوک شپاړسمه صفحه، او شر مجله د سلیم باز اووم ټوک پنځه سوه څلور اتیامه صفحه، او جوهری نیریا څلور سوه پنځوسمه صفحه هغه داسوه، او مقصود د سرخسی دوه ویشتم ټوک یو دېرشمه صفحه، او دارالحکام دریم ټوک څلور سوه یو دېرشمه صفحه، شرح مجله یا تاسیب صدرم ټوک دوه سوه اته نوېمه صفحه، ماده هغه څوارلس سوه نه ده. دا درته ذکر مې کړه دېرش کتابه چې دغه په ددرو سره مذهبو دغه په عروضو کې ناجایز دی. ګران محترمینو دا مسله مې اوږده هم د دغه دپاره که چې اوس خبره درته کوم. ګرانو محترمینو ډېر داسې خلک شته، زه اوس خبره درته کوم، دنیا لري خو دا مثلا تی پس که سل پسونه لرم خو کتلی زه نه شم، او د هغه رقم زه موټر لرم چلولی نه شم، د هغه رقم زه دوکان د پرچون دوکان رانیولی شم لیکن خو پر چنستلی نه شم، د هغه رقم زه د ډاکټري سامان هغه ټول دوا رانیولی شم لیکن خو خپله ډاکټر نه یم. ګرانو محترمینو بېخي ډېرې ستونزې شته. هغه هر څه زموږ په شریعت کې قانون دا دی چې بلوا عامه سي، شدت راسي، سختي راسي، نو په دا څلورو مذهبو کې پر هر مذهب چې څوک فتوا ورکوي دا جایزه ده. مګر وه چې هغه کسانان یې ورکوي چې هغه اهل د فتوا وي او هغه خپل د زمانې متبهر عالم دا د بل پر مذهب فتوا ده، نو ځکه دا فتوا کې معلومات اشرف علي ته نه وي ورکړه چې ور یې تلل په پسو کې هم صحیح دي لکه دا تا چې وویل، حتی داسې روان دي سل پسونه زه لرم اوس مې رانیولې دي هغه په شل شل زره، چې په شل شل زره مې رانیولې دي هغه شل لکه کال ده شل لکه افغانۍ کېږي سل پسونه دي، اووه زره ورالېږم یو چاته ورم تیه ورسه ګوره دا زما پسونه ساته حفاظت یې ته کوه، هر رقم هغه چې مو سره خلاصه که په شخصي وشو په دشت کې په اره ده، لیکن خو چې هر وخت راولاړ که سو خرڅ مو کړله هر څونه ګټه چې وکړه په ګټه کې ما وتا نیمه وي یا زما دوه سل څه زما دی یو سل ستا دی یا ستا دوه سل دی زما هغه چې هر رقم مزاربت ده بالکل جایز دی.
دا رقم زه موټر لرم موټر راولاړم دا بسان دي بس دا کمپنیان دي خلک یې بلته ورکوي زموږ خلک تر اوسه په دا کارونه دي خبر دا دې باره دا پاکستان کې راګرد داګرد کمپنیان دي غټه کمپنۍ 2 سره 5 شپېته دونه بسان دي زه خپل بس چا ته ورکوم بس ورسه ګټه هر 3 روپۍ چې دي په وګټنې تیل مچوا تیل مصرف و د مبلې مصرف هغه جنجلا دي دغه خوډو د چپه مصرف لا جلا دي نو بیا چې ګټه دي وکړه په ګټه کې 2 سره 7 یو سره 9 یو سره 7 یو سره 9 دا بالکل په دې کې جایز ګران محترمینو دا اکی معلومات اشرف علی تانوی د ضرورت په خاطر د خلکو د احتیاج په خاطر پر دې پتوا وکړه تا د پرچون دکانداري وره سم پیسې راته پرتی دي هغه د شان راول سامان په نسن کول نو زه به دا سام پر دکان راني سم شان بل سره پر کښنه مشکې کوا لیکن په ګټ کې روپی دغه پرچون معلوم دي داري وبای معلومه دا تانګه په دوري دا په دونه دي تا چې خلک کې په زیات کې سره شریکات دا غره کما دوا دوا خانه رانی و بل زوګ د ازمه دوا خانه ډاکټر دی خصيه په ډاکټري خصيه دوا خانه ته سړی ناسي دغه شخصي او یا کلینیک دی درمتون دی ورکه مار کم چې جوړه ډاکټر لري یا نه لري دغه د سرتو کې دا بالکل د مزاربت هوس د احمد بن عامر صاحب پر مذهب فتوا ده د مطلق جایز دی دغه واری چې دا جایز دی په دغه مذهب علما او فتوا ورکړل او سلیفتا د شیخ الاسلام احمد تقی عثماني صاحب با سعود صدرمه دا یو ټوک دین دا د فتوا په دریم ټوک درې سعود سره ورشتم او انعام الباری په شپږم ټوک 1550 شپ په تفصیل ټول تفصیل پر راخص دی دا پر او دا رقم شرکت مزاربت عصر عاجل می دا درس او اتم صفه او دا رقم پتاوی عثمانیه درم تو کته در شمه صفه نو ګرانو محترمینو سسی د پښتنې دا سره عمومي دا قاعده سو چې بالکل وز دا پتوا ور کول سوي د سینه دي چې موږ نه پتوا ور کو دا د وخت لپاره سر خلاص کی دا موږ له خاص تر دغه ولاري وېدا په دغه دات په اصول او قوانین باندې د فکر نه خبر یو خبره چې په مذهب کې راشي هغه د د عمومي بلوا په خاطر د مسلمانانو د ضرورتو په خاطر دا فتوا پر بل مذهب چې د موږ په څلور مذهبو کې یو مذهبي دا بالکل جایز ده خو متبهر علم به ورکړي یا چاته نه چې متبهر علم ورته بیا نو خبره نشته بیا نو خبره نشته نو اوس په دې کې هیڅ خبره نشته څوک چې په دې کې شک کوي څوک چې په دې خبره کوي هغه په اصولو په قوانینو د فتوا خبر نه دی والله سبحانه وتعالی ډیر مننه محترم مفتي صاحب په دې هیله چې محترم مولوي عبدالحمید وروته خپل د پښتني ځواب رسېدل